د دوزخیانو لیست کې ټول ناول دی خواکه د دوزخیانو لیست کې ټول ناول دی خواکه حجیره دی خواکه ملا دی خواکه غل دی خواکه سترګې را پورته کا جان زلفې دی ول ول دی خواکه سترګې را پورته کا جان زلفې دی ول ول دی خواکه هله مړ کېږم کنه زر کوه درمل دی خواکه چې دې خبره سپینه کړي نه وي تلی نه شي جان چې دې خبره سپینه کړي نه وي تلی نه شي جان نن مکمل مې خوا یا مې مکمل دی خواکه چې دې خبره سپینه کړي نه وي تلی نه شي جان نن مکمل مې خوا یا مې مکمل دی خواکه تی نور څه کوې چې څوک ته د چا لور ده یار تی نور څه کوې چې څوک ده د چا لور ده یاره بس خو چې ښکلې ده نو بیا یې پسه چل دی خواکه تی نور څه کوې چې څوک ده د چا لور ده یاره بس خو چې ښکلې ده نو بیا یې پسه چل دی خواکه شاعري څه ده ملا جانه خو د ښکلې جینۍ شاعري څه ده ملا جانه خو د ښکلې جینۍ کله وربل اخواکه کله وربل دی خواکه د دوزخیانو لیست کې ټول ناول دی خواکه هجیره دی خواکه ملا دی خواکه غل دی خواکه.